ګران مینوالو اوریدونکو، دا بیان با تازه تازه ما په چینل رابیه ناس کې ملاویږي. د باقی بیانونو اوریدو دپاره زما چینل وګورئ او سبسکرایب کړئ، او د بیل په نشان باندې ګوته ضرور ولګوئ چې راتلونکي نوي ویډیوګانې یا آډیوګانې تاسو ته زر ملاو شي. والسلام. ام جلال جل جلاله فخل کلام مجید کی فرمائی، کم خلق چې زما پلار کی شهیدان شي، د هغې خلقو په باب باندې د مړو خبرې مه کوئ، بلکې هغه زما په نز باندې ژوند دي. هغوی لما داسې ژوند ورکړی دی چې د هغې شعور تاسو ته نشته. کله چې د محرم نو مبارک میاشت راشي، نو د انسان په زړه کې یو جذبه راپورته شي، د شهادت موجونه وهلی شي. په دې بیان کې راشئ ګلونو د سرور کونین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مکمل دا قید و جہان د نسی مبارک د حضرت حسین رضی الله تعالی عنہ او د هغوی د خاندان او رہی د سنساڑ ہجری دا سرور کونین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچ مبارک و خاندان پا مدینہ منور کیوسی جی امیر معاویہ جی کل و پاس شلو او دد بچے پسلطنت بانی کی ناس تلو بادشاہ شلو ہر طرف تے خط نو لی گلے تمام بادشاہ او تے خط نو لی گلے او خط کی دا خبر واضح ہے جی تاسو ټول زماتا بدا شئی پدغه خطونو کی او خط مدینی منور علم لالو د سرور کونین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وسی مبارک چې کله خط ملو شلو په دغه دوران کې مروان د مدینې منورې حاکم دی، دته چې کله دا خطر ورسېدلو او د امام حسین رضی الله تعالی عنہ توڑان نکړلو، خط کې پڑھو کې امام حسین رضی الله تعالی عنہ په طبیعت باندې ټکران للو، ہاں خط اشنو لو واپس یہ خط خبر لی گلو چی یزید تب دے باپ کی ماں تا خط نمرا لی گا زد محمد رسول اللہ پغی گا کلوی شوے مائے دے باپ کی ماں سردہ خبر مکوا رب دا سی کور کلو عشرے ما جانتا ودا اللہ جل جلالہ دا جانب زما پا بابا جان مان وحی رات لی تاکہ او سوخا مئی جی داغے وجن دستا تا دیداری کونے نشما یزید جی کل ہر خط پڑھو گو دوبارے دا مدینی منوری حاکم تا خطروں لی گلو کہ اے دا مدینی حاکمہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود ما تابداری نہ کئی، لہذا اے پا مدینہ منور کی تنکا بچی ولو رٹا خاندان ولو رٹا کہ دے دا مدینی منور پبری خودو باندی مجبور شیئے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیا دا مدینی منوری حاکم را دی وی حسین کدی خوخوی دا یزید خبر او منا، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی خبر تا تیار شلو مدینہ منور پی بانی تنگ شلو دیکھ ناگہان دکل پی نخت نرا شور و شل
تاریخ ابن خلدون دا لیکلی دی چې دا خط په دې مضمون باندې هو اے د مدینی منورې د جانان بشیا لگ میرا بان جو کئی کوفی تراشی راک تراشی مونگ لکھو دا سی گورنر راگل رے چی موسر نپکال کے ملاوی گی ندا اختر پا مکو موسر ملاوی گی ندا جمعی پا مکا موسر ملاوی گی امیر لکھو دا پکار دی گورنر لدا پکار دی چگہ دا سی زیون تراشی جی خلق و تخبر مسائل اڑانی کی اے حسین مہربان کیوں کلک تر کوفی پوری راشا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی کلدا خبر وری دل لفظ باپ کی گلنو حسین رضی اللہ تعالی عنہ ان صحابہ کرام دا مدینی منوری دا جانان را جمع کئی چی پاگے کی وری گلنو سرور کونین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جلیل القدر صحابہ کرام دی حسین رضی اللہ تعالی عنہ تبیان کئی چی گلن ووری ماد مدینی منوری دا جانان دا زم مبارکنا او دا خپل بابا جان شر خدا رضی اللہ تعالی عنہ اوری دل دی چی پا مکم وزم کی بزم آیو شیلی حلالی گی او دا غی پا وجبانی ودا اللہ رد جلال دا کور بے حرمتی کی گی زپا دے یریگ ماسینا چی زما دا وجنا پا مکم وزم کی او پا مدین منور کی دا مدین دا یانا شریعت تکلیف رسی صحابہ کرام تین چاپی رشول اے دا مدینی منوری دا جانا لخت جگر کوفے تمدا من تمام صحابہ کرام در سر ولاڑیو دلتا دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شریعت بانے منگل ٹینگی کا او چے ہر سنگ قربانی من در سر تیاریو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ لب الخطر آلو لبنو خطن و رستر و رضا زیادی گی حتی آنکہ دسول نخطن و اونی دل امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مر بھر سر سلا کئی دمار کم خوخمی نزد بی مشن دا پارا دا کاکا جان بچے مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفی تلی گمائے کدا کوفی خلق دا قدر کو دا شریعت با بندیو کرلائے بات آگی نبور پسیزم کوفی تلار سمائے دا تمام صحابہ کرام پا مشور بانے مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ روانگی کئی ورسر دو بجی مبارکم روانیگی نیو نام محمد دا دبل نام ابراہیم دا دا وار وار دلون دا مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر روانگی کئی مروت خشت جامی وروان چولی او دا بابا جان سر رفتائی زیب چو فلو اللہ مصفار لیئی مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ راغد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا روزی مبارک نہیں جادا تخلی نمدینی منورین دا وڑکن کے قافل دا عراق قلوری بان ربان شلائے کلچی دوی ایراک ترسی دل گلنو حل تد ایراک دکو بی تمام خلق استقبال تراوت لی دی چنند مدینی منوری دا جانان دا وطن نا دا قوم اولاد غیگی مبارک نا دا محمد الرسول اللہ دا چمن گلن را روان دی کوفی مبارکی تدا وڑا قافل را روان شولا
کله چې دوی کوفی ته راورسېدل د کوفی تمام خلک ورته استقبال کې ولاړ دي. پړومبۍ ورځ باندې څلوېښتو زرو کسانو د مسلم رضی الله تعالی عنہ په لاس باندې بیعت کړلو. مسلم رضی اللہ تعالی عنہ بچما مبارک امزان تران دیکھ گر چا پیر لائی کسی کشت شیری یو لوی دے کی ڈل جوڑ شلائے تمام دالا کی خلق را چلی گی چرا شید محمد رسول اللہ دا چمن گل نرا گی. مسلم رضی اللہ تعالی عنہ جی کل سلیخ تو ذر کسانو تتگرینو کا اعلان کو جز دا خی تو جہاد نہ خانہ دان سڑے ما دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشریت کی مستر کی گڑولی دی او دا خی تو جہاد پورا دن بان اللہ مال پوہرا کڑی دا را دے چکم کا دا شریعت وارے جدا گی لارد تسمک ما پکڑ چی دی دوران کی دا خبر سر تو رسید لائے گلنو دا لارد جلال جل جلال ہو پکارن کی دے انسان تل چلی گی دا لارد جلال جل جلال ہو کارن تبورا چکل مسلم رضی اللہ تعالی عنہ دا بیان ختم کر یزید ددی خبر علم شلو اہلی کوفہ دے امام حسین بیعت قبول کرلو حسین چی دا مسلم رضی اللہ تعالی عنہ فوجبان در باشی و در گورنری دمان لارشی دا دے خلاف نومان بن بشیر چکم تیم چی دا کوفی گورنر رہا گئی لرکلو او دا غی پدے بانی ابن زیاد ورنی گلو پا تمام سرزمین بانی دے ابن زیاد نمکار سڑے بلو چالاک سڑے بلو پرے بن سڑے بلو دو کباس سڑے بلو دو ورچ قربان یزید نومان بن بشیر دیر خاموش سڑے دے دیر کم نور دماغ والا سڑے دے کیو وڑا انتی قابل کوفی تراغلی دو تمام خلقی دنبارو لے تمام اولی گا جب درد کوفی تمام حالا ساگار جوڑ کمائن یزید ہا غلط گورنر ایچار جوڑ کرلو وینو مان بینی مشیر لرکا او اعلان کا جز دن نباد دا کوفی گورنر مقرر شما پدے ٹیم کی ابن زیاد یو لوئی چل کئی یو لوئی منصوبہ جوڑائی تپوسیو کچے مان حسین سرنگ اس جوڑائی سرنگ اس استعمالی کم رنگ لباس ابندی اگا شان لباسی جوڑ کرلو اگا شان اسی زان لرو وختلو دمرو خیالو چی اسی ندو ردی پہ ٹیم کی لار شما او دنور پر اڑا باندی می خلق وینی نوکے دیش ناگہان پا ماں بانے ہم لوگ کی نظان نے اڑان نے خبر لی گلو تو اتوا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفی ترا روان لے دا کوفی خلق دکل خبر شولو تمام خلق استقبال تروت گلو نما خام تیم لے ابن زیاد قافل سر سر نگی کوفی تورن نوطلو تمام خلق تا مرحبا وی مرحبا مرحبا اے دا مدنی منور اے دا جانان مسیح مرحبا رکچ دا خود امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نو پپا نراغ لگو کم ٹیم چی دے گورنر ہاؤس تنی دیشو دا کوفی خلق تا خدا پتنوا دمرا دو کبا سڑے بمسر دا حسین رضی اللہ تعالیٰ ہو پجامہ کی دوکہ گئی نومان بینی مشیر دے اخبر چار جو خونو وی اے نومان بینی مشیر آئے داستا دا سستہی نتیجہ دا چیو دیو کسانو قابل دا مدینی نرالالائے او دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
د چمن واړه واړه ګلونه راغل ټول کوفه د نقاب کړلا د یزید را لېږلې ما د نن باستا گورنری خدملا ابن زیاد د گورنر هاوس په بلډنګ باندې پورتو ختلو اعلان وکړ د حسین نیما زده حسین او د هغه د اهل دشمنی ما کد نن با شاد ایمان حسین رضی اللہ تعالی عنہ د خاندان سره دوستی وکړل یا حویل پنا ورکړل یا حویل دعوت نور کړل یا د هغه سر مینو کړل یا هغه لشتی لګې ورکړل یا هغه د روټای روټای د تو عام دعوت ورکړل دا دی ووري چې د کلی نه به وباسما جون دی بد کلی نو باس پورن تب وت تلے ور تکما دل تے ابن زیاد ما سخیل ما دے ٹیم سی کلا تیار ش مسلم رضی اللہ تعالی عنہ دے کوفی اولو جمعہ کے دما سخیل جمع کئی پین دس وا کا سار ور پسی ادری دل دما سخیل ٹیم دے گلنو مسلم رضی اللہ تعالی عنہ چکل سلام ورزولو پہاڑ پنجو سو کسانو کی اون موجود نو صرف بچور پدشات والا دی مسلم رضی اللہ تعالی عنہ بچول رامن لکی بچو توئی بابا جانا سوجدا چنند پر اخسار مبارک باز دیر خفگان دے دکو فی خلق زمونگ دیر قدر کہی وی وای بچو دو کوشلا پفری بو دو کبانی مو سرٹ کی جوڑا کا اے بچو داس معلومی گی ساسر بابا جانو دمو دا خاندان دا قتل منصوب جوڑ شویدا بچو را دی چی دا دی کلی نبہر توزو بچو توی نبابا جانا داسی کے دین شول صبر کوا موند کوفی لارو کسو کی درزو دا تور سرخ مونتا ڈیر دران گوری سہر و ما خام مونل سرگی تو رہی مونل پر اختو کی تیل چی مونل سرو نوڑی سہر و ما خام مونل جامی ونزی پدوار مخم خولی چی داد محمد رسول اللہ دا خاندان بچری مسلم رضی اللہ تعالی عنہ وتوی وا بچو خیر دے دایو خبر بستا سو منما خلر را لال نشی ستا سن بغیر زما زندگی گران دا مسلم رضی اللہ تعالی عنہ بشلار تسو کی گرزی دل خلق کمزور او دے بزی اپ حکم بان ټول خلق یری دل دی دا مسلم رضی اللہ تعالی عنہ بچو تے دروازے بن کری کل یوی کسی لدی او کل بلی کسی لدی پدی دوران کے پٹھول کو بگیو گرزی دلائے چاول دروٹے دیور نکا چاوت دروازہ لری نکڑ لائے دا مسلم رضی اللہ تعالی عنہ بچو واپس جمعہ تراغ بابا جان توی بابا جان آئے خبر دی بالکل روغ لا دکو فی خلق کو موسر دغا وکلا موسر دو کو فرے بکلو بابا جانا دا دین بار ملس کول پکار دی مسلم رضی اللہ تعالی روتو یو دما بچو را دی دی کو فی نواپس تک کو مدینی منوری تزو بچو توئی بابا جان دا جڑ دی ولی دی وے بچو چ کلر پڑوں بیو ر دیرال ما او سلوی خضر کسان ز ما پلا زبان بیا تو کڑو نزد اس پہ کہیں ناست مستاف کا کا جان تم خط نکلے دے حسین رضی اللہ تعالی عنہ من کوفی ترا مختر بچو ہا وقت نے جڑے کے اس نے کی کا کا یا مسرد تر سر دی مل تراشی داخل کو با تڑ گدارو کو کباس کاری گی
مسلم رضی اللہ تعالی عنہ بچو سر دکی نو جی دما خان دین دے پے والا کبان تیری دل دکو فے دکلی پہاگ سر کی او تور سر وائے خانی داغی نام وچڑی رب بزرگ تور سر وائے مسلم رضی اللہ تعالی عنہ سر د بچو آگئی پل آرتی رے دو خانی وطا واسطے مر گرو اے مل منو چر تروانی دا خوش برا مسلم رضی اللہ تعالی عنہ ول جواب کئی مند مدینی منوری نراغلیو خود کو فی خلق موسر دو کو کرلا تور سر واپس مدینی منوری تروانیو تور سر وطے اے مسلم سیوا نور بکی گی دا وار وار بچی تمام شب بستڑی شی نئی مالا را ولد دول دے وشپی دے ورکم آوے سرے پدی غرل بانے چکل اور رد کیا مشی او مانا رب تا پوزو کی چہے تور سرے دے دنیا نا دے سر اڑی دبو تیم کریم خود آیا نور نے کئی بمی دم روی آبنوی وی اوش پن استاد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچول ورکڑے وائے کم ٹھیم چی گلن دا ماسمان آندن لنن وطل مسلم رضی اللہ تعالی عنہ دیر زیرک انسانو دیر ویخ انسانو مدے دوران کی دتا پتو لگی نلا او بچو تے وعدو کچی بچو حسی ندما پسر بانی سو سیڑیو کی بچو را دئی باقی ماندش پا بدر بانی بلے تیرے کمائے دا امی حانی پتا ابن زیاد تو لگی دا ابن زیاد حانی رو اختلا حانی تو اے تور سری تا ماسر پیو وخ باندینی کئی کریوی پیو رشت بانی تو دماغ پلم کی گی کچھر ماسر تا دا دا خبری قدر نوے ننبا می در دا مسلم رضی اللہ تعالی نو دا من مستیا پہت نکڑوے حانی و تو اے ظالمائے ستاپا دوستای دیم تندرو لگی ستاپا رشتداری دیم تندرو لگی زبستا پشان زرزوانان او زر رشتی دا محمد الرسول اللہ بچو تلو گے کمائیو مسلم رضی اللہ تعالیٰ نو چکل دا دگی مقام نروانش مخل بلت اور سر رابی دا گے پدر وابکی بچو دن تو عنا میوا توائے کر چکل دین نو تلو بشی مبارکی ور کرنی رکھ لو بخپل بہر والا دے پیر ور کئی تور پلاس بانے چرد دشمنان میں پا بچو بانے ہم لون کی نائے گہان ردی تور سری دکور نسڑے ہوں وطلو او اگر مسلم رضی اللہ تعالیٰ نولی دو اگا پا دو دو لارے ابن زیاد تے حلوی چی ابن زیاد آئے تا سوچی پا کم کسانو پسی گرزید لئی آگا کسان میں گالم کرش پیل راگی دی مسلم رضی اللہ تعالیٰ رو اول ندد پا حرکاتو پوشنے ہو بچی زرزر دہا گے تور سر دکور نرو مستلا پلارا راتے اس بین گرے والا مخیل را گے شوریح دہا گنام وا شوریح دوئے اس بین گریا زد محمد الرسول اللہ دا وطن سڑے ما زد محمد الرسول اللہ دا خاندان سڑے ما ابن زیادہ ما دا قتل تگے شیرے خون پہی گما پر کم گناہ باندھمی نزیاد قتل کئی وماتا دا گناہ کار جدہ محمد الرسول اللہ جن میں دل تر اڑلے لے شور حضمہ دا بچی دا زان سر بوزا او یوشفت و بیبانیو کا او کسوب دا ندا مدینی منو غریب طرف للو نو زمان دا بچی ور سرکا نید مدینی منو غریب طور سوا بچی دوارا بابا جان دول تر غائن وطل پردے وطن دے نمش بلا
مسلم رضی اللہ تعالی عنہ تدوار بچی ورگانے وطلی مسلم رضی اللہ تعالی عنہ پسلگو سلگو دخل بچو نجد آشا کم ٹھیم کی دے دو محاد لگی زلالا دا تو عدا پور نر آوات لو او ماسومان آنی حاگ سپن گری تا حوالک نو پتی دوران کی تین لخ کر جا پی رشلو او ناگان و تدو کسان پٹ پر تیار کی ناستو نچی تورم اسکلائے اگر دو کسان پی دشان اپٹ ہم لو کھلائے دو گزار میں پسر بانی اکھڑی مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پسمک گزاش لو گلنو کلتی دے گزاش لو ندر بے ہوشی پہ حالت کی دان سر اچھتروں لو او میتی زیادر بار تیرا اے وستلو دے میتی زیادر در بار کی یو سوش پہ رضی بے ہوش پروتو لکتی گزار میں خوڑی دی فدی دوران کی مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ ہوش بانے راگے جس طرقی بیدار شوی فدی دوران کی گلنو ابن زیاد و توڑانی ادری دلو ابن زیاد پہ بانے سوال چلی وہی مسلم آئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے تو کوفی تددید پارا آگلے چی دلتا بخل کی پھر قواریت تیرا کی دلتا دا قوم ڈلی ڈلی کی امام مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وط مخرانو چھے ایکم بخت آئے ماہو حدل و انصاف دلتا روڑے رے دا اللہ کلام او دا جناب محمد الرسول اللہ احادیث میں روڑ لیدی کپا دیبانی فتن خوری گی نو پکا دی چی پا مکم و زمو پا مدینہ منورہ کی روغ انسان پاتی شرین لے ایم نزیاد و توئی مسلمہ تو چرتا پوئی گی او پا کتاب او پا سیرتو نو چرتا پوئی گی امام مسلم والا سمر خشت جواب پر کئی ابن زیاد آئے پا کتابوں پا سنت بانے خودن پوہی گی زخود محمد الرسول اللہ صل اللہ علیہ وسلم دکور سڑے ماہ کتابوں سنت خود مدینی دجانان دکور نزدکی گی مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکا لدا خبروں کرلا لدا پہ ابن زیاد بانڈی رسختوں لگی دا ابن زیاد پہ غسکی دا کرسین پاسی دلو او اعلان اکرلو چھے اے مسلمان تات پر رجت ما ولی را گخت لہی وی ما تپت را نم آخر نئی پوڑی بشہادت دی او شہادت ورکوئی سر قلم وئی او وین قربان اردہ دم دخان دانو دم دھوشی ودائی ابن زیادت وئی بمدی پتا سی مرد وجن مار ادرنن تاریخ وپدا سی مرسوک وجل شیل وی امام مسلم والا جواب ورکئی چستاد عناد استاد بغضر او استاد کمین گئی چرت مثال بملو مشی کلچی ولدا جواب رکھلو ابن زیاد اندر رکھلو چی قوم آئے امام مسلم مالدا سی خبر جواب نرا کئی او تاسی تماشی تولار جئی پاسی گئی او دا امام مسلم نظم آدھا خبری پختنوں کئی پدے دوران کی مسلم رضی اللہ تعالیٰ نو لا سنہ پور تک دعا کئی ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین زتانا نند دی خبر سوال کوما چھے خدا یدم او دی قوم پمینس کی بحق بانے پہ سلوں کا
بشکت بہتر فیصل کولو آلے پسید بانی یودم اللہ تپریوت لو ظالمانو تین پتر بانی سر مبارک قلم کر مسلم رضی اللہ تعالیٰ لو پخبل بنو کی لگت اس مری اے ادم نزیاد پدر بار کے پروتو گران مینوالو اوریدن کو دا بیان با تازه تازه ما په چینل رابیه ناس کی ملاویگی دا باقی بیانونو اوریدو دا پارا زما چینل اگوری او سبسکرایب کی زتان نند دی خبر اسلال کو ما چه خدا یدم او دا دی قوم پا منس کی پا قبان فیصلوں کا بے شکت بہتر فیصلہ کولو آلے پسید بان یودم اللہ تپریوت لو ظالمانو تین پتر بان سر مبارک قلم کر مسلم رضی اللہ تعالیٰ لو پخبل بنو کی لگت اس مری اے ادم نزیاد پدر بار کے پروتو ام نزیاد اعلانو کی چدا خبر پٹو ساتی لکه چې سهار لا بد دی بچی گرفتارول واری کدا دین سو خبر شنو بچی ویران پټ کې مدینی منوری تب ولیگی او زدا غوارم چې حسین رضی اللہ تعالی عنہ خبر نشی کدے بچو خبر مدینی منوری لیوڑم بیاب حسین رضی اللہ تعالی عنہ رانشی او زدا غوارم چې حسین رضی اللہ تعالی عنہ کوفی تراش او زدی بانی دا یزید بیا تو کھما گلنو دا اللہ قدرت متگوری یو سڑے پا دو دو دا شریح دروازی لرادے شریح تے دروازا اوٹ کولا شریح چکل روت ملم وطوئی سپین گری آزا خبر شرے ما دا مسلم رضی اللہ تعالیٰ نو بچی تا کردی دا بچی گولے خبر و ما حکوشی دو کچی سہر رنا لگی نخبل بچے ور سرکا چھ دیران نے بہر کو باسی او دا مدینی منوری لارو تسمکی کم ٹیم تی خو قادش و ریح دا خبر و رید لا نو پا مخ مبارکی اوخ کرا لی او پا زار زار و جڑ لی نا قادش و ریح پا جڑا بانی ما سمانا نو دا کٹنا را منڈ کی او رال کی ناس تزک چڑیر غم زدوی دا دی خبر غم ور سرد چی بابا جان بلہ کر چاتی رشی شوریح تیوی بابا جانا سوجد نند تمام اشکو جڑل شوریح دوار بچیس نے پوری انی ولی فسل گو سل ہوئی ورسر و جڑل ماسمان آلوت وی بابا جانا سوجد چی منتحال لے وی وائی بچو ما بانی خفل غم امبار دے پتے دوران کی شریح رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوں بچے مبارک سینی ترانے دے کولو کہ پدوارا مخیف قلولو مشرور پر جڑا شلو کشرے و تویرون ولی دیو جڑ لائے بابا اید مارو کیا ہے کم با سن پی پدوارا مخبانی فلوشی داغ بابا جانوی معلومی گی دائے بابا جان جوڑ شہید شلو نو دس پنگیری پا مخبان دی دو وہ کو لڑائی رالی وی بچو مادتا دا دی خبری غگ نکولو خفا کی گئی ما دنیا دنیا ناخر بنا دا تول خلق با پدغ لائے بانی رخصتی گی ہو بچو زکی مدن کی نولے نشما زدت یو خبر کھوم بچو ما نخفن شہی زب اخبل بچے در سرکم آئے او دا عراق نچی کم ڈل مدینی منوری تزی
ډېر دولتونه به ولور کوم چې تاسو مدینی منورې ته ورسئ. وړو ماسومانانو جڑا جڑا بانش پس باکلا او سہر لچرنا لگی دا نو دا شرح بچے ورسر شلو او دا عراق دا سرحدات نی بہر تو باسی کلچ دا قافلی دے للاڑ لو قافلت لیوا وار ما سمانان یو آدی پاتی شوی اصد سے بتوی عید مارو واپس مز قبوز ملا کہ پلارا را سر خلق وینی اگر لرچی دوڑی خیجی دغا جوڑی قابل دا زید دغا قابل سر ملو شی او سرم مدینی منوری تور سی مسمانانو دہیمت لو تڑلا کریم خدای دلوی خدای این دلو گیش ماہ وار ما سمانا نپ دے وطن دے دے خبر کشم بچر توڑی او دا گرمی او دا ما خامل مستیا بیچا سرئی وڑو ما سمانا نتمام شب منڈی وحی چی سہر رڑا لگی دلائے کشرے دے کشری مشری رور توئی شروع راہے اساری گناہ مگر لا تنورم لپ کا دے کچھ دائرہ سرحدا ڈیل نوری دی مشری رور ور سر روان شلو چی سہر رڑا لگی دل یو ظالم سپائی پی بانی پیف شلو اکڑائی پکی با چولی وارما سمالا نے دے نزیا دربار تراوست لو قربان دا دغی وڑو وڑو گلو نشما وارما سمانان چکل دے نیا دربار ترال لا او خبال بازار جائنی پوینو کیولی دا نو وڑو ما سمانان بابا جان تڑیر جڑا اکھلا دا محمد الرسول اللہ دا خاندان بچیف جڑا شوی امن زیادہ ڈا رکھ لو چھ دا وار ما سمانا ندی دین پڑڑ کئی او پدا سی زندان کی بندی وال کئی ناسی بندی خانی لئی بوزے چھ روٹائی امن سوک ورن کی او گرے پان کوئی چوبم دا نومس کی دشپی پی بانی دا یو سڑی ڈیو جیو لگی دلا مشکور دا اگا ناموا مشکور و دوی گلنو دازان دا دلوگے کم کجہان دا دلوگے کما امن زیادہ سبان زمان ڈیوٹی لگولی دا اے زمان گلن رون خفقی گئی رانما کم ڈوڑی چی مات ملاوی گی پاگی بتا سمیل مان کما زمان بے گال دا دی جیل نپٹو باسما دا خاصی پلا رب مروان کما حلت زمان یا رور دے حبس رب ملوں شئی دخپ اللہ دا گتنے ولگو تی ورو استلا و توائی چی دا درور سبوت رالی گلے او بات آغین و توائی چی موند محمد الرسول اللہ نسیو زمارور بمدنی منوری تولیگی او استاد بسر بانی جماعت دن تسمر سزا ملاوی گی زوت تیار مائم اللہ زنگل دزمرون نخالی کئی کلنا دا مسلم رضی اللہ تعالی نو بچی دشپیرا بہر کلو او دا عراق دا سر زمین نے بہر ترو کھاگی لارے وطا برابر کلا دا مسلم رضی اللہ تعالیٰ لہو دوار بشی بیاد مدنی منوری پتر فرادی دا جل دوڑائی پا بدن کی ختم شولا لوگ پی بان نرالا تند پی بان نرالا دا شی مزل دے وڑی وڑی پاپی ولغن خکڑ لی
وڑو وڑو کانو کانو ولتلی زخمی کڑی دی وار ماسمانال پلار روان دی خیر پانو شور براغ کشرب پجڑا شلو ویلالا جانا جوڑی دشمن رو رسیدلو مشرے روت وی رکیا مخب کی گا اول بم اللہ دا دشمن نہ بچ گئی او کچھر تا دا امتحان را گئے نرکیا بلزان میں ٹوٹی ٹوٹی کما او تھا بمرگ لور نکما پدی دوران کی تمام شب مگل شو کہ لارا لینڈی دلا وارا مسمانا سوچ کے جوڑ مدینی تنیز دی شلو لیکن دا اللہ رب جلال جل جلال ہو پدر کی دہا گئی نزدی کر جا دا مرگ طرف تبے سہر لپیوں کلی بان راگ یو زنان دا تالا پگاڑ بان ناستا دا اوبڑ کئی دیوڑو مسمانا نوچی اولی دلائے نا پا دو دو حق زنان للاڑلی زنان پہ دوارو ماسمانا نلاس نجوڑ کھڑلائے ویوا بڑائی موند مدینی منوری نراغلیو مونگل پنارا کائے مونگل دشتی جیرا کائے بڑائی وطوی وابچو زخ پردائی مزدور ایمان تمام ورد دی تالاب نفردو کورن توب چلو بچھوڑا گئی ماتین سنگ مزدوری کنیدا او داغی پا بدل کما تک مروٹھائی مل آوی گی پاغی بممل مان کما کو بچھوڑا لا توقائی چی سوک جئی وڑو ما سمانان وطور چی موند محمد رسول اللہ او دکین راگی موندا قیدو جہان دخان داند چمن گلنیو موندا محمد رسول اللہ او نسی مبارکانیو زنانا جی کھل دا خبر وورید لا منگے یو دم دا سر لکس پرلو گاڑا وارا ما سمانا نپدی گا پوری انی والا او دی تور سر دا دوار بچی پر دوار مخبان خلک زنانا بچی دا جان سر روان کلو دا ہار سکور دے راولی دا بدبخت و دا ظالم کسی لئی راولی زنانا چی کم ٹیم دا وارا ما سمانا را روان کلو او درو آدی لراغ درو آبت کئی مالک دلل آواز کئی ویے تور سری نور کلب دی درواد نٹ پولا ہے او لنگ درواد ٹکی ماتوں وایا سو جڑا زنانا وطوئی وطور سری ومالک خبر شوی خونے مادل لنگ دا مدینی منوری دا وطن گلن روز کری زنانا چی کلدا خبر ووری دلائے دروازی لپ دو دورال اللہ چوے کتوار ماسمان آنی چی تھلی مبارکی پا غنبان نصر دی جامی مبارکی پا غنبان نشری دلی دی زنانت ادری دلو ہوئی واب چوتا سو سوکیئی دیوت جواب کیوئی چی موند بابا جان سر مدینی منوری نراغیو نکو بی خلق رال بابا جان شہید کرلو من واپس مدینی منوری تروانیو قربان دے شفی دے رائے لراکا چی من داشپتا کرتی رکو سہر پا مدینی تبیار آنگی کو زنانا و تپسترگ مبارک بانی پا غور غور کت ناگہانے دخلی نیو اکری کھوت لاہا او دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچ مبارک زان ترانی دیکھ زنانا والا بوڑائی تیار اکر لائے وڑو ما سمانان کی نولا ہے چکم ٹھے میں والا ڈوڑائی تیار اولا دا
د زنان په مخ د اوښکو بهرانو بچي ورته وایي مورې داسې جوړې معلومېږي جوړې خفګان در باندې راغی و بچو شابهی روټۍ خورئ او بیا یو ګېنټنی آرام ما کرو کوي لکه چې تمام شپه او تمام ورځ مو لار وهلې د ستړي شوي بیئ زنانا ولا طعام تیار کر با بدن مبارک ولا صابن وحلو غاڑا معصومانا نے پاک لخفی ولا ٹکور کی غاڑا معصومانا نو تھے دن پالنگ سمکھلو پیو پالنگ کی دوار رون سر سملاستل چس پشو لائے تدی کی ناگ حالت مازی گرشتا ورزم تیرش ملائے او بیاشپم تیر شولا سبالا دا گرمی پیٹیم کے دیم نزیات در بانا دا دی زنانا بدبخت خاون رالو حارس نام و حارس بی بی دو شابا او دوڑی رالا تیار رکا ہے مانور می سارا جو خبر شوی ماسومانان په دې لاره باندې تیر شوي دي چېرته ماسومانان لار لرې لاړ نه شي زنانه ورته وایي په ماسومانانو څه کوې وایي عبدالله ابن زیاد هغوی دپاره انعام مقرر کړی دی زه د هغوی دپاره د انعام ډېر طلبګار ما زنانه ورته وایي وبخته د دنیا انعامونه پیدا چه ده دی ماسومانانو په بدل دولت والی نو سبا لب محمد رسول اللہ لس جواب ورکے چه ورز قیامت قائم شه رب تولاری خاول و توی زنانا او تقریر رات مکوا تقریر رات مکوا شاب ڈوڑی راک دروانی گم حلت ماسومانانو په خوب کې خپل بابا جان بیا د شهادت په جامه کې ولیدلو ماسومانان په خوب کې په جڑا شوی دغه جڑا دی بدبخت بهر وریدلا بی بی توی وا بی بی مال خود دی کوټی نه د ماسومانانو جڑا رالالا بیبی وتوی خاوند دا بد گاون جڑاوی وی ادری گد کوٹک گور مشک مرال لو نپا دی ٹھیم کی دی زنانت نمخ کی رامن لکی وی بدبخت آئے دا محمد الرسول اللہ بچی مقتل آوا زنان باندی دے تری گزار کرلو زنان زخم کرلا دنا نه د ځان د مخې نه خواکلا دن چې ورننوت نو دواړه ماسومانانونه یو بل ته غاړې وچي او په سلګو سلګو جړېدل دا ظالم ورغی د سر د ویښتو نه ماسومانانو نیول او ځان پسې راکاږي د وړو وړو ماسومانانو چغې په آسمان لګي زنانا و تویل بدبختا خپویگ مچھی مرگ لدی روان کری دی و دمر محربان یو کچی دا سر دا ویختو نی مرا کاغا دا حاغ ویخت دی چی دا بمیند سر و ما خام کل کری دا وڑا ما سمانا دا سر دا ویختو نی مرا کاغا و دا ظلم انتہا سر تا کمال تا رسید لیوائے واڑا ماسومانا نے دا سر دا ویختو نونی ون او غول کی پزان پسی راکھا گی پدی دورال کی دا کور مرو وستل او دا یو در یاب غاڑی لئی را وست واڑا ماسومانا نو تا وی او ظالم او دا دنیا پا دولت ان بان منا دی گا دنیا لڑا آخر بنا دا او کد عمرت دا دولت لالچ لی ونے کھڑی نو خیر دے من پہ چابانی خرس کا خمونگا تتلا ومائے او کد خرسے منن بیام ابن زیاد لیو سچی نام لدل درکی
دیم نزی جاس خوخ دا چی مو سرکی تب زنو نخلاشی خدا ظالم و توی او ماسومانانو چلو تا وڑو تا گورو چلو تا دور غر سڑی تا نصیحت نکی نم پچا خرسو ما او نم دیم نزی آدر بار تبوزن زمو دل تا قتلو ما چلو تا بیا مسودش بی اخلاس نکی وار ماسومانا دسیون پغاڑ باننی ولا دی ظالم وطوئی کم یو در کی مخ کی حلال کما ورکوٹے ما سمڑان روڑان شر وطوئی مخ کی ما باندی دتوری گزارو کا مشر وطوئی ندا ما سم دے مخ کی ما باندی دتوری گزارو کا دا ظالم وطوئی تاسو خو منتا دا سیتگی ناس ای وار ما سمان الوطوئی او بدبختا تا تا دا شہادت خون سمالن دے تا تا دا شہادت کمال سمالن دے تا تا دا دی مزی چرت معلومی چا تا تا دا دے شراب چرت معلوم دے پدی دوران کے دوار رون دا سلا کئی دا حق سندہ دریا پو بو بانیو دشتار اندام دوارو کھلو لے بدبخت دے ویل چی کھلنگا دوارا پر سجد بانی خودے تا پریودو تمہوں بانی دے تنی گزار کوا چی زمونگا سادہ سجدی پہالک کی اوزی وڑا ماسمانان تیار شلو گلنو دے دریا پو بو بانی او دستار اندام اکڑی وار وار گلن رب لازال تو دریگی کہ کم تیم دا دوار پسائی دا بان پریوت دے ظالم تینا پتھور بانی دا دوارو نصر نقلم کل انا للہ و انا الیہ راجعون کل جدا وار ماسمالان شہیدان شولو وار گلو نشید آشفل دا محمد رسول اللہ دا چمن گلو لو رجید لو دے ظالم آئے اگا دوار دا گل پشان بدن لو بوتا گزار کلی اگا وڑی وڑی تنی مبارکی یو بل سرم لو شولی اللہ عالم دے چکم طرف تو بو یوڑلی دے ظالم دا وار وار سر نظار سر راوا گشتلو دے مزیا در بار تراغے در وار ڈگئی قاسد دن نران اے زیادا بہر یو سڑے راگلے دے جستا دا در بار سر تالو ساتی وار وار سر نور سر دی ام نزیا چی کل دا خبر ووری دلا نو دا پریشانی دا وجن پا حیران کن حالاتو کی پریوت لو حیران شلو چھوے کت دیٹیم کی دا ظالم رانا نوتا